रमजान मुबारक एपिसोड 6। نن زما ویډیو جوړول ته خاص اراده نه و، خو اوس چې بهر ته راووتم او د تلو ټایم شو نو موسم ته مې وکتل ډېر زبردست و، نو مجبور شوم چې څه ناڅه جوړ کړم. اوس څنګه دي حالات؟ زه چې ځو پروژه کې جنمانی سه خولې باران ته ویل ډېر زبردست قسم باران شو او زما حالات هم باران برابر دی. دا تمہارا آسان کار میں نے ہر سکول پلار میں ویڈیو پتی وجہ ہونا کر جی موبائل میں ویڈیو شو ہے او بس بس تقریبا یہ کہ میٹر دار پاتی دا سان بار رسول خان بہاؤ کے مدان ماجی راغس کی شکر الحمدللہ زامی کور ترا ور سو کپڑے ہم ٹول لم دی چینج کو دے میلا ویو دا و پرونی قیسا بیا زچ کور تلاڑ میو کو ٹول دم شیو مدوم رڈیر باران شیو پ گرمی کرا لے یخنی وشوا یو خو جی دل دم یخنی وشیو جمعہ تلاڑ سی تو چ یار لگ منز کا خدا یاد کما او باغی کی سوکرا شیو پنکھا ول دی نسا کیا وتا پکور کی بیدہ بٹن لگول وس کی گی یانو او پ جمعہ کی رات پنکھے ول گئی نیکسٹ مارننگ روز نور ڈیر آسان ہے تو سحر پ کی پاسے دل نہیں ڈاڈر کرائی نرے نرے باران بری کی اوکار نروان کی اوکار لکو بزو اخو پری خوجے نشو اخو زندگی دا اگر بغیر اخو وقت تیری گی کچھ بدیلار بانی رازے نرے نرے بارانی سپیڈ نشو کولے پا موٹ سائنکل بانی ازنے چی ٹیر سلیپ شی او پا دیکی با خلق دا تا دا قشن تی ولالی پتا نا چی سو ہوئے مامور اس فار اگزامپل زدہ سی روانیم او پا دیکی یو کس روڈ پارکی بانت زی نو پس یو خو کزف فاصله کیم آغا دی تیر شی او گنا کزور دی نیز دیم آغا دی لک سبر وکی نو دیو داسی چل نکی زوز داسی روانیم دیو ما دلتا ودری گی نو دیسی گوری مخی کی گی روستا کی گی مخی کی گی روستا کی گی یو خدای پاکا پا یو زی ودری گا نو جی زهم پواشم تهم پواشم مونگ پا کلی که چیزی نو گیس پایپ لائن خوری کیو دا یو دیر خولی خبر تا تک چی سهولت راشی کار کنٹینیو روان دے خکولی خبر دا خدا زمکی کنلی دے دا پارا چی دا پائپ پکی خور کی خدا خاور چی دا دے روڈ سائٹ تر آگا لے یو خو آل ریڈی زمون گو روڈون دوم را تنگ دی و رستورز گاڑی سے واقعی یہ روڈون ها غدی دا والی سے زمانی چو جوڑ شیوی دی پخی گی خو غٹی گی نو او یو را تا دیو تنگ کرا دے نو دے سر وست سکے نثار صاحب ته په کیسه وایه کنه موسم باره کې دسا موسم ډیر زیات برابر دی او روجه ډیر خروانه ته اوس دا ګوري کنه یار چې دا وریا چې را خوري دی یار څنګه زبردست موسم دی یار وریا زو دا ګوري وریا زو ګوري خپل راغړي او بیا دې ټیم ته ګوره ما ذکر هم دی کنه یار او په کلی ما ذکر بیا ډیر مزیدار دی کنه یار تعالی کو دا پته نه دا ها نور سوال غواړي یار نو مو ته پتا وایم چې ان شاء الله دا روجه به دا سی خپل دی روزي لکه دا موسم کې دا سی کنه خلک ډیر زیات خوشاله دي صحیح ده ټیک ته ډیر مهرباني کافی فرینڈز ہوئی چی یارا استا کار برابر دے خود تپکی نورم کوشش وکا سناسا نو آغا زما هم خو خدا زکا چی دا خو سیب سٹارٹ اپ دے نو ظاہر خبر دا دمرا زر خو منگ پر فرٹ کے دے نشو مہربانی چھو کوم ویڈیوز گوری او اپریشیٹ کئی بس چینل زمنگ دے یوٹیوب سبسکرائب کئی اللہ حافظ جن بارے کی ما ویڈیو جوڑا کڑی دا لنک پر ڈسکرپشن کی دے چکی کئی ما پی ڈیر محنت کڑو او زما دا یو گٹ ارمان چھ ویڈیو جوڑا کم نو کچانے کتلی تاسی ٹرائی کئی